بسم الله الرحمن الرحیم. مايع حالت liquid state. liquid state چې دی مایع حالت نو جامد د پاره موږ داسې ویل چې معلوم حجم او معلوم شکل لري یا معلوم حجم یا شکل لري. مایع حالت د مادې هغه حالت دی د مادې هغه حالت چې معلوم حجم خو معلوم شکل نه لري. د مادې هغه حالت چې معلوم حجم خو لري، معلوم حجم لرونکی دی، معلوم حجم لري، معلوم حجم لري خو معلوم شکل نه لري، معلوم شکل نه لري. نو د مادې دې حالت ته مایع حالت وایي. ان د مادې هغه حالت دی، دا د مادې هغه حالت دی چې معلوم حجم لري خو شکل یې معلوم نه، شکل یې معلوم نه. دا د مادې د مایع حالت تعریف شو. مثال په توګه اوبه واخلئ. اوبه نو اوبه تا سره چې دي، مثلا تا 1 لیټر اوبه اخیستې دي، 1 لیټر، نو حجم خو معلوم شو، معلوم حجم یې دی 1 لیټر، خو شکل یې معلوم نه دی. که ته دغه 1 لیټر اوبه ته په جیګ کې واچې، نو حجم یې د جیګ په شکل کې دی، شکل به یې د جیګ په شان. که ته یې په جیګ کې واچې، ته یې په جیګ کې واچې نو شکل یې د جیګ په شان دی. که ته یې په سلنډر کې واچې نو حجم به سلنډر په شانی. که ته یو بیکر کې اچې نو حجم به شکل به د بیکر په شانی. نو که ته کم لوښي کې چې اچې، شکل د همغې اخلي. دا اوبه مایع ته چې کم لوښي کې اچې، شکل د هغې اخلي، شکل د څه اخلي؟ د هغې اخلي. نو اوبه یا مایع معلوم حجم خو دی، همغه 1 لیټر دی، خو معلوم شکل نه لري. دویم دا چې د جامد حالت پرتله، د جامد حالت په پرتله، د جامد حالت په پرتله جذب قوه، جذب قوه د جامد حالت پرتله جذب قوه لږه ده، لږه ده او واټن یې زیات دی، او مالیکولونو ترمنځ فاصله، واټن،
ډیر دی. د دویمه پراپرټي ده لکه یو خو تعریف شو که نه موږ چې معلوم حجم لري معلوم شکل نه لري او دویم دا چې جامد په حالت سره که موږ دا پرتله کو نو جذب قوه د جامد پرتله کمه ده د مالیکولونو ترمنځ جذب قوه د جامد پرتله کمه ده. کله چې جذب قوه کمه شوه نو مالیکولونو ترمنځ به واټن هم زیات وي. کتاب کې کو وګورئ نو موږ هغې اوبه په مختلفو شیانو کې اچولې دي نو کوم لوښي کې چې اچولي کوم شیشه‌ایي ښیښه‌ایي شي کې موږ اچولې شکل یې د همغې اخیستی دی. دې وجې نه جامد چې دی معلوم شکل نه لري او خوځي. د مایعاتو ذرې صحیح ده جامد حالت په پرتله په مایع کې مالیکولونو ترمنځ جذب قوه لږه ده. دا ما سره د مایع یو مالیکول دی او دام یو مالیکول دی. دوی ترمنځ چې کومه دا قوه ده دا به کمه وي او فاصله به هم دوی ترمنځ شي ما سره دا به زیاته وي. صحیح ده. دریم چې دی مایعاتو کې ذرې د مایعاتو مالیکولونه تل د حرکت په حالت کې صحیح ده. او ګوره جامداتو کې مالیکولونه په خپل یا اتومونه په خپل باندې هلته مالیکول نشي کولی اتوم چې یو ځای نه حرکت وکړي او بل ځای ته لاړ شي. صحیح ده. هلته یوازې اهتزازي حرکتونه هلته یوازې په جامداتو کې کوم حرکتونه اهتزازي. صحیح ده. جامداتو کې یوازې څه شی ما سره جامداتو کې یوازې اهتزازي حرکت نور حرکتونه نه. اهتزازي حرکتونه شي داسې خوځي یو ځای نه بل ځای نشي تللی خو په مایعاتو کې مالیکولونه کولی شي د یو ځای نه لاړ شي بل ځای ته. په مایعاتو کې مالیکولونه کولی شي چې دا موږ سره یو ځای نه لاړ شي بل ځای ته. د مایعاتو مثالونه څه شی دي او مایعاتو باندې فشار چې دی اغیز نه کوي. په مایعاتو باندې فشار اغیز نه کوي. صحیح ده. مایعاتو کې فشار چې دی په مایعاتو باندې فشار اغیز نه کوي. په مایعاتو باندې فشار اغیز نه کوي. صحیح ده. نو دا د مایع حالت شو. مایع حالت چې دی معلوم حجم خو معلوم شکل نه لري. دویم جذب قوت دوی ترمنځ مالیکولونو ترمنځ جذب قوه لږه ده او مالیکولونو ترمنځ واټن ډیر کم دی. مایعاتو مالیکولونو ترمنځ تل په حرکت کې مایعاتو مالیکولونه تل په حرکت کې وي انتقالي حرکت کې یو ځای نه بل ځای ته کولی شي چې مایعاتو کې مالیکول یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي او مایعاتو باندې فشار اغیز نه کوي. او لیکلي که نه چې مالیکول چې دی خوځنده دی یعنې خوځي را خوځي خوځنده وي. مثالونه د مایعاتو هغه چې دي اوبه دي
اوبه یا شیده شوده چې ورته موږ یې شیدې مایع غوړي تیل الکول صحیح ده پټرول صحیح ده پټرول شو ډیزل شو دا موږ سره چې مثالونه دي دا د مایع مثالونه دي